چې داسې په سوکه به مې کافر نه کي آی های داسې په سوکه به مې کافر نه کي لا خو مې په زړه کې ایمان پاته دی ډیر ځان قربانوي چې په خپل دین اسلام داسې لا یو نیم مسلمان پاته دی واه ځان قربانوي چې په خپل موږ ډېر خوږ شاعر خوږ ملګری د پښتو ژبې یو کښلی لیکوال او د تلاش ټي وي ایډمن عمر زاده خالد بیٹنای نن راغلی ده اما غریب خانې ته اور زه په ډي خان شته ته هرکلی وایم چې تل دی راځي ولې چې دی چې څرنګه د نام خوږ ده داسې دی خپله هم خوږ ده او ډېر خوږ انسان ده خیر ما ورسره طبعه لګېږي د ما سره لګېږي د ده په فرمایش اول به څو شعرونه درته ووایم چې دا مې یقین دی چې پښتون یم جنت ته به ځم دا مې یقین دی چې پښتون یم جنت ته به ځم ما خپل وطن د سرحدونو حفاظت کړی دی چا چې کرلی و نفرت از غي زمونږ په سیمه چا چې کرلی و نفرت از غي زمونږ په سیمه مونږ له هغو سره هم مینه محبت کړی دی ډیر مونږ له هغو سره هم مینه محبت کړی دی چا چې کرلی وو چا چې کرلی و نفرت از غي زمونږ په سیمه واه مونږ له هغو سره هم مینه محبت کړی دی ډیر دا مې یقین دی چې پښتون یم جنت ته به ځم ما خپل وطن د سرحدونو حفاظت کړی دی ډیر زبردست اور اوس به د په فرمایش د خالد خان په فرمایش باندې به زه یو نظم ډالۍ که د وطن په هغه شی بارې شي او تاسو غواړو ټول خوند ځینې واخلو خوند ځینې واخلو چې نظم ده چې ارشاد ای زما ننګ زما پښتو وطنه او ای زما ننګ زما پښتو وطنه بې ګناه سوځې به تر څو وطنه واه بې ګناه سوځې به تر څو وطنه ستا حفاظت زما ایمان وطنه تا نه لوګی تا نه قربان وطنه زما د ګل په شان جانان وطنه په تا چې سر نه کړم قربان وطنه بیا په دروغو شولې ګران وطنه ارمان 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 وطنه ور به دې نه کړم په جهان وطنه ته مې ځیګر ته مې احسان وطنه د غیرتمند د ننګیالو وطنه بې ګناه سوځې به تر څو وطنه ډیر ډیر زبردست مونږ پښتانه ټول د غیرت وږي یو وطنه ستا د ننګ وطنه ستا د سر عزت وږي یو مونږ امن غواړو محبت وږي یو مونږ پتنګان یو د چاحت وږي یو مونږ صداقت مونږ د خلوص او صداقت وږي یو د خپلې مور د پښو جنت وږي یو مونږ همیشه د بل خدمت وږي یو مونږ خوږې کیسې ته هر ساعت وږي یو د پښتونخوا دنګو شملو وطنه بې ګناه سوځې به تر څو وطنه بې ګناه سوځې به تر څو وطنه لاس مې اوچت کړ دا دوا غواړمه وطنه ستا دشمن تباه غواړمه زه هغه مینه او وفا غواړمه د ننګ شملې اوچت بیا غواړمه تیارې دې ورکې شي رڼا غواړمه ته چې آباد شې دغه بیا غواړمه وطنه بیا دې په خندا غواړمه دشمنه تا اوس په جړا غواړمه ډک د جنت د نظارو وطنه بې ګناه سوځې به تر څو وطنه ډیر زبردست خالد خان آخري هغه ده ارشاد تا خو مونږ یاد یو مونږ هېر کړی ته تا خو مونږ یاد یو مونږ هېر کړی ته په ډالرانو مو خرڅ کړی ته د بل په لاس کې مو ورکړی ته اور ته مو خپله غورځولی ته د امریکې منو د چا نه منو ډالر مو خوښ دي د الله نه منو دروغ وایو او رښتیا نه منو خپله پښتو خپله حیا نه منو سروره جار د پښتنو وطنه بې ګناه سوځې به تر څو وطنه بې ګناه سوځې به تر څو وطنه ای زما ننګ زما پښتو وطنه بې ګناه سوځې به تر څو وطنه ډیر زبردست زه به یې وایم که ته داسې موږ به اوس خواست کوو د نظم نه بعد د تلاش ټي وي ایډمن خالد خان ته چې د چور شعرونه زه به یې خاص کر ماته دې ډالۍ کړي او ټولو مینهوالو ته ور به یې نه کړم په سرو زرو دا وطن مونږ ساتلی دی په زغرو دا وطن پښتانه پکې بلا زیات شهیدان شول چې ګټلی له کافرو دا وطن
کاڼې غرونه یې بیا دومره قیمتي دي واه لکه وي چې ملغلرو دا وطن او قدرازن دی او د سرا غرونو ته لاړې واه داسې ډک ته له ګورګورو دا وطن ترانې د حقیقت خالد وایا آباد هم که په سندرو دا وطن دا وطن واه واه غواړو به اجازت که بس چرګه تا فر نه کی آی های داسې په سوکبه مې کافر نه کی لاخو مې په زړه کې ایمان پاته دی ډېر ځان قربانوي چې په خپل دین اسلام داسې لا یو نیم مسلمان پاته دی واه ځان قربانوي چې په خپل دین اسلام داسې لا یو نیم مسلمان پاته دی او سر او مال مې دواړه ترې زار کړي دي څوک وایي چې مانه جانان پاته دی اوهو ډېر ښه بیا ووایه سر او مال مې دواړه ترې زار کړي دي څوک وایي چې مانه جانان پاته دی سر درته ټیټ کړو په چمن چې بیا سر درته ټیټ کړو په چمن کې بیا حسن ته د ګل میران پاته دی ډېر او خوند یار دیدن نه اخلي نور خلک خوند یار دیدن نه اخلي نور خلک ما ته خو په برخه هجران پاته دی ډېر ډېر اوس د کتو نه دی د ګلشن حالت اوس د کتو نه دی د ګلشن اوس د کتو نه دی د ګلشن حالت لاړل بهارونه خزان پاته دی او داسې زر رخصت له سرور مه غواړه داسې زر رخصت له سرور مه غواړه لا خو مې په زړه کې ارمان پاته دی ډېر ښه سروره داسې په سوکبه مې کافر نه کي لا خو مې په زړه کې ایمان پاته دی ډېر اوس به موږ واخلو اجازت د خپل ایډمن تلاش ټي وي خالد خان نه او د ده ډېره غټه یو جهان مننه چې دی ما غریب خانې ته راغلی او ما عجزه او ما مسکین نه د نن خپلو ما غزلو فرمایش وکړلی او هیله لرله چې تاسو به خوښ شئ